टिप्ट सर انور علی کہ وہ آئے اور اپنی عنوان پر لبکشائی کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ علامہ اقبال کا ایک مشہور اشعار ہے، چند مشہور اشعار پیش کرنا چاہوں گا۔ سجدوں سے تیرے کیا ہوا صدیاں گزر گئی، سجدوں سے تیرے کیا ہوا صدیاں گزر گئی، دنیا تیرے بدل دے وہ سجدہ تلاش کر۔ ایمان تیرا لٹ گیا رہزنوں کے ہاتھوں سے، ایمان تیرا لٹ گیا رہزنوں کے ہاتھوں سے، ایمان تیرا بچا لے وہ رہبر تلاش کر۔ کرے سوار اونٹ پہ اپنے غلام کو، کرے سوار اونٹ پہ اپنے غلام کو، خود ہی پیدل چلے وہ آقا تلاش کر۔ سب سے پہلے میں معزز مہمان گرامی جناب سمیع اللہ جان صاحب، اقرا چلڈرن اکیڈمی کا پرنسپل ہے، اس کے ساتھ ہی جناب حسین علی صاحب ینگ جنریشن ماڈل اسکول کا ڈائریکٹر ہے، اس کے ساتھ ہی شعیب دی ٹاؤن ماڈل اسکول کا پرنسپل ہے، اس کے ساتھ ہی جناب مومن صاحب ناظم تحقال کا، اور تنویر صاحب انٹیلیجنٹ ٹیچر ہے، اور میرے دوستوں اور بزرگوں اور بچوں اور مستورات کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ دی ٹاؤن ماڈل اسکول کے سالانہ نتائج کے موقع پر انہوں نے اپنی قیمتی وقت کو نکال کر اور اس فنکشن کو چار چاند لگا دیے، تو میں آپ سب لوگوں کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میں ان پیرنٹس کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں جن کے بچے فرسٹ سیکنڈ تھرڈ آئے ہیں، تو آپ سب لوگوں کو والدین کو بہت بہت شکریہ۔ مجھے بھی تھوڑا دکھ ہوا ہے کہ کل میں پرنسپل شعیب صاحب اور 2-3 بندے ہمارے ساتھ اور تھے، ہم ڈور ٹو ڈور کل ہم نے کمپین کی، ہر ایک کو دعوت دی، باقاعدہ سمجھایا بھی تھا، ریکویسٹ بھی کی، لیکن اس کے باوجود کہ والدین تپوس نہ کئی بچے تب سنگا پتہ نہیں کی دا سی معشومان سے چکیا نہیں کئی اور مور پلاتے پتہ نہیں بھی کہ ماں بچے نہ سنتا تھرے اور کنے تھرے امدہ بچے فقرت اللہ اختیار کر سکتے دا تے ٹیچر ٹیسٹ پر کیا فیل کی، ٹیچر والدین تکالو کی اور یہ خجی زدہ زمہ آنا رازی نمونگ دا پرنسپل کا چاہتا شکایتو کی، چاہتا بیڑا پریادو کی مو خدا سکول غلام پڑے ہم استاذ دا خدمت دا پارا دے، استاذ دا بچوں دا مستقبل دا پارا دے، حالانکہ زدہ بیڈر چی کم دیدہ پکرے وقت ما 25,000 30,000 5 سال تیا مانے گٹی نخانہ چی کور کے نما اور 20,000 25,000 اور خوک پر جیب کیا چنا دا دمرا کڑاؤ، دا دمرا مصیبتونا، دا دمرا پریشانانی دا منگو برداشت کرو چار پارا ستاسا دا بچو دا مستقبل دا پارا ستا بچے بسنگ ڈاکٹر جوڑے گی، ستا بچے بسنگ انجینئر جوڑے گی، ستا بچے بسنگ دے وطن ناظم جوڑے گی، صدر کو جوڑے گی، دا ملک وزیر اعظم کو جوڑے گی، منگ دا سوچ کو تا دا ملک ستا بچے عالمی دین بسنگ جوڑے گی، قرآن حافظ بسنگ جوڑے گی، وکیل بسنگ جوڑے گی، چه سو پر چې تاسو موږ مرسته نه کوئ زموږ د ادارې سره مرسته نه کوئ دا اداره نه کامیابېږي۔ اوس موږ دا څنګه چې شعیب اعلان وکړو د پینټ باندې موږ کپړې ورته احتیاط د دې لپاره زموږ په تحقیقات چې کوم دی د تحقیقات کې دا یو مذهبي علاقه ده، مذهبي لباس خوښوي په دې وجه باندې پینټ شی موږ اغوندو او چې کوم سنت عمل دی او کوم د اوس هم چې خوښه کپړه چې کوم د سپینه کپړه خوښه او مهذبه کپړه ده موږ دا لباس هم چې په سپینه کپړې مته واچولی ډېر والدین دا خواهش مو چېرې د پینټ په ځای کې دا کپړې شو ډېر خوښوي موږ ستاسو د خواهش احترام هم وکړو، خو ستاسو هم پکار دی چې زموږ ملګرتیا هم کوئ، زموږ مرسته هم کوئ، هله به دا اداره کامیابېږي۔ نن د چوکې اتوار ورځ ده، مصروف ترین ورځ ده، ډېر وخت معلومه بهرحال آخر کې زه بیا ستاسو د ټولو د
بچو د ملګرو د سپینګرو د خویندو او زما راغلي مېلمانه د هغوی ټولو شکریه ادا کوم چې دومره قیمتي وخت موږ له راکړو او زموږ د پروګرام له ښکلا ورکړه او زموږ د ماشومانو او زموږ د ادارې د دې حوصله افزایي وکړه. موږ غواړو حوصله افزایي. زه خپل شعر په اخر کې خپل خبره ختمومه. وایي دا خوږې ترخې به یو بل سره وایو، دا خوږې ترخې به یو بل سره وایو، خو کاروان به تر منزله پر بیایو. د شعیب دپاره چې ناکامۍ ته مې څوک په انتظار دی، ناکامۍ ته چې بې څوک په انتظار دی، په دې دنګو غرو خطر به ورته ښایو. والسلام.